السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرګرو نن ولاړ په مسجد نبوي کې سونه مرګري چې ویډیو ګوري نو پہلا هو درود و سلام او سلامونه مې قبول کې په مسجد نبوي کې دنه په حرم کې روانې ما خو ما وی راشه دي مرګرو سره به لږه غونډې کې ویډیو هم شیر کوم مرګري بم زیارت وکي سونه مرګری چې نوې چینل ته راغلي دي چینل سبسکرایب کې شیر کې لایک کې او په لایک کې لازم ماشاءالله ولي کې او سونه مرګری چې زما دا ویډیو ګوري الله تعالی دې د نبی علیہ السلام د روزه مبارک دیدار نصیب کی امین ثم امین او کوم مرګری چې راغلي دي الله تعالی دې وته دوباره بیا مراولي ځکه چې مدینه منوره داسې یو ځای دی چې دا په ژوندونې یو جنت دی دی کې چې ته څومره ګرځې نو هغه نه به تاله مزه درکوي هغه یو شاعر وایي که نه وایي روح دلته خوشحالیږي او تن دلته خوشحالیږي وایي روح دلته خوشحالیږي او تن دلته خوشحالیږي او وایي بل ښکلې ده بلال ځان خانې له دې بوزم وی راځه که زړه دې کېږي مدینې له دې بوزم نو ماشاءالله ډېر ښکلې د جنتونو د باغیچې نه یو باغیچه ده او موږ روان یو داسې تاسو ته ښایو ماشاءالله دا ډېر غټ حرم دی ډېر بانتهایي چې کوم طرف ته کیمره زه تاوومه تاسو کتی شئ د سترګو په نظر باندې دا وینئ چې کوم طرف ته زه کیمره تاوومه دا خو بس مونځه شو او خلک لږ خاموشي شوه نو مای راشه دې ملګرو سره به لږه غونته کې ویډیو شیر کړي دا کتی شئ تاسو ماشاءالله ډېر بس چې مونځ وشي دي بیا دا لیټونه میټونه مړه کړي نو لږه تیاره تیاره راځي او زه داسې روان یو تاسو ته ښایو چې مسجد نبوي وګورئ دننه بس مرګرو چې مدینه منوره کې ګرځې نو لبه هم داسې وي چې باغ باغ وي باغ باغ بلکل الحمدلله زما څلور کاله په مدینه منوره کې وشو په دې څلورو کالو زه پوه شوی نیم چې دا څنګه تیر شو د نبی علیه السلام د روزې مبارکې دیدار در ریاض الجنت او داسې ډیوټي داسې ده چې ټوله ورځ د مدینې منورې په دې کوڅو کې ګرځو او نه په ورځ باندې پیږو نه په کال پیږو نه په میاشت پیږو چې څونه ملګري ویډیو ګوري الله تعالی دې تاسو ټول د مدینې د جانان دیدار نصیب کړي او موږ به تاسو لره وړو داسې خشته خشته ویډیوګانې دا وګورئ ماشاءالله د دې چې څومره دروازې دي هر طرف ته چې څونه دروازې دي په هغې ټوله سونه لګېدلې ده په هغې باندې سونه لګېدلې ده او په سونه پې لیکلي دي یا الله یا محمد مرګرو ویډیو به راسره پوره ګورئ د ثواب په نیت باندې شیر کې او پوره ویډیو وګورئ د ویډیو نه خوند والی مزې ته والی او ثوابونه وګټئ دا کتی شي ماشاءالله چې کوم طرف ته کیمره تاوې نو بس په زرګونو په لکونو کسان په دې مسجد کې راځي او بیا وزو د بار نظاره د سره شامل د بار نظاره به سره بله ویډیو کې شیر کوو بیا هغه وګورئ چې دا چترې څه طریقې سره غونډېږي څه طریقې سره راخورېږي بس الله تعالی ولې یو حسن ورکړی دی ځکه چې زموږ خوږ نبی محمد صلی الله علیه و آله وسلم پکې دفن دی او پکې پروت دی دا وګورئ دا پانوس وګورئ دا پانوس یې پکې ډېر خشته خشته پانوسونه چې کوم هغه لیټونه پکې لګېدلي دي صحیح ده هغه پانوسونه دا وګورئ تاسو ماشاءالله او ملګرو چې بیا د حرم د پاسه یو نظاره ده چې هغه د سره شیر کړو بره چت باندې سبحان الله د هغې څه بل شان مزه ده بیا
دا د زمزم اوبه پرتې دي، زمزم کولرې دي. مرګور ویډ یو راغونډو چې څونه مرګري ویډ یو ګوري، او پهلا درود او سلام د اغې نه بعد خپل خشته کمنټس او مرګور سره شیر کې د ثواب پنیت شیر کې دا تاسو کته شي. او زه د اجازه غواړم د لوی الله په امان په الله سپارم، خات او آباد اوسه، خوشاله اوسه. والسلام.